ګرانو ماشومانو، د دې کیسې نوم دی هوښیار کب یا ماهی. یوه ورځ یو کب نیونکی د هرې ورځې په څیر سیند ته لاړه تر څو ماهیان یا کبان ونیسي. هغه سیند ته جال ور واچاوه. کرار د تیږې په سر ورته کېناست چې کبان په جال کې بند سي او بازار ته یوسي. له همدې امله به هغه هره ورځ ډېر کبان نیول. له دې لارې یې ډېرې پیسې ګټلې. وروسته له څه وخته یوه ورځ کب نیونکي د پخوا په څیر کبان نیول، خو ولیدل چې جال یوې خواته کش کېږي. کب نیونکي فکر وکړ چې حتماً به نن په جال کې ډېر کبان بند سوي. ډېر خوشحاله سو او جال یې له اوبو نه راویسته. هغه حیران پاتې سه ځکه په جال کې یوازې یو کب و. هغه غوښتل کب له جال نه راوباسي، خو ناڅاپه یې ولیدل چې کب له هغه سره خبرې کوي. کوچني کب نیونکي ته وویل: ای کب نیونکیه، خیر دی ما خوشې که، پرېمې ده چې لاړ سم. که داسې ونه سي نو زه به بې له اوبو نه مړ سم. خیر دی خوشې مې که. خو کب نیونکي د کب خبرې ته هېڅ غوږ ونه نیوه. یو ځل بیا کوچني کب نیونکي ته وویل: ای کب نیونکیه، که ته ما پرېږدې زه به ستا په ګټه یو کار وکړم. که مې پرېږدې زه به په سیند کې ټول ملګري کبان دلته درته راولم. په بل ځل چې ته دلته سیند ته کبانو نیولو پسې راسې نو په هر ځل به ډېر کبان ونیسي او ښه ډېره ګټه به وکړي. زه کوچنی کب یم، که خرڅ مې کړم دونه ډېره ګټه نسې کولی. کب نیونکي له ځان سره وویل چې دې کب خو ډېره ښه خبره ورته وکړه. بس همداسې کوم. نن به دا کوچنی کب اوبو ته ور پرېږدم، سبا ته به ډېر کبان په یو ځل ونیسم. بیا به نو مزې کوم، مزې ښه ګټه به وکم. ځکه دا کوچنی ماهی به خپل نور ملګري هم دلته راولي او ټول به ونیسم. واه څومره ښه. هماغه و چې کب نیونکي دغه کوچنی ماهی بیرته اوبو ته ور پرېښود. کوچنی کب ډیر خوشحاله و. له خپلو ملګرو سره یې په ښکلي سیند کې شاوخوا لامبو وهله او خوشحاله ژوند یې درلود. بیا د کب نیونکي پخوا وره نغی. په راتلونکې ورځ بیچاره کب نیونکی په دې هیله سیند ته ورغی چې نن به ډیر ښه کبان ونیسم. ځکه کوچني کب ورته ویلي و چې سبا ته ډیر کبان درته راولم. خو کوچنی ماهی ډیر خوشحاله و. د هوښیارۍ له امله یې ځان او خپل ملګري له خطر نه وساتل. ګرانو ماشومانو، له دې کیسې مو دا زده کړل چې د خطر په وخت کې باید ورخطا نسو، هوښیار واوسو، داسې لارې پیدا کړو چې ځان له خطر نه خلاص کړو. هیله ده چې کیسه به مو خوښه سوې وي. ما ته اجازه راکړئ چې لاړ سم او تاسو ته یو بل ښکلی کارټون را پیدا کړم. د خدای په امان. بای بای.